أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الصابرين لا الله القرآن الشريف ده يوجد آيات نمدت ومختصرة عنده تكلا ذكر كلا داغی مختصر غندی وڑی غندی جملے خلاصہ دادا چھے پا دنیا کے کلم خلق صابرین دی او صبر کئی اللہ داغی مرستیال دی او داغی مدد کئی صبر دری مانی لری ان پختو کی موتا صبر وائیو عربی کی موتا صبر وائیو فارسی کی موت صبر وی اردو کی موت صبر وی اصل کی صبر دری قسمہ دی لنبیت دمو علماء کرام صبر علی الطاعات وی دلت صبر دے استقامت پا مانا را دی چی او سلی پا نیکو باندی تخپل لکی استقامت پیدا کی نیکی کئی نیکو تا زان ٹنگ کی صبر یوزے کی حبس بندے دل زان ٹنگ اول نیکو تا زان ٹنگ کی دانوے چو ہو دا گرمی دا اوپا دے گرما کی وروجہ سنگ لی سب دانوے چی دا خو سار وقتی دے اوزبا سار وقتی تحجد اللہ سنگ پاسم دانوے چی دا خو زما باندے لک دولک روپے زکاة رازی دا با سنگ ورکو نچ سمر عبادات تی کاغا فرضی عبادات تی کاغا نفلی عبادات تی اغی باندے دے پخپل لکے استقامت او ٹھنگوال پیدا کی دیتا یو قسم صبر داشو دا صبر دویم قسم دا گناہ نزان بندول دی یو سلی تا دا گناہ ماحول میسر شی دا تا گناہ باقیدہ بالکل دا سی گناہ باندی را دا قدرت را شی که دی دا گناہ کی دی کولی شی دا اغی گناہ نی او سلی زان بن کی دی تم صبر وی دا خپل نفس دا صبر خپل مانا بندول بندی دل نیکو سر دی زان بن که او نیکو تا دی زان اتڑو استقامت دی پیدا کده یو قسم شو دا گناہ نی دی خپل نفس بن که او خپل اندامون دی بن دی دویم قسم شو دریم قسم اغا صبر دے یہ دا من پختانو تا صبر وائی من دے دریم قسم تا صبر وائیو اغا سشے دے اغا پیو تکلیف و پیو مصیبت کے استقامت پیدا کول مصیبت راشی او سا تکلیفون راشی سڑیتا پا نفس کے راشی پا بچو کے راشی پا مال کے راشی او دے دا خپل غصہ بندگی دے دا خپل خفگان او دا خپل نفس قابو کی او بن کی دا دریم قسم دے نو قرآن شریف کی رب العالمین ذکر کئی او پا حدیثو کی دا دریو وارو قسمونو ذکر راغل دے دا صبر متعلق و عام چی من پا عرف کی کم صبر استعمالو نو پا دے نسو قرآن او پا حدیثو کی عموماً دا داس قسمہ صبر ذکر را دی قرآن شریف کی اللہ یو موقع کی فرمائی و بشر الصابرین الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون چکم خلق د مصیبت په وخت کې صبر وکي دا د دریم په صبر دلته ذکر شوی دی مصیبت په وخت کې صبر وکي نو الله وی دل خوشا زیر ورکا دې سړی ته زیر ورکا چې دی وای انا لله د مصیبت وخت کې مونږ خدا خدای وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ او من با خدای تا واپس کی ما کی خود ما پا دی خپل وجود کی خود ما سے اختیار نشتا دا خپل مال خود صرف سوکی داریم دا خود خدای دی دا دی بچو خود صرف سوکی داریم دا خود خدای را کری دی خدای با اخلی اللہ وی دی خلقو لزیر ورکا دا جنس زیر ولا ورکا رستو را دی اولائکا علیہم صلواتن رستو را دی خدای با پا دی خلقو مخصوص قسم رحمتون نازل بی او اللہ تعالی با مخصوص قسم برکات دیل ورکی اللہ بجنت ورکی
د نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو صحابی دی حضرت ابو طلحه رضی الله عنه غالبا په سفر تللی او کې دته او ماشوم بچی د بیمار دی چې په سفر لاړو دراتلو کم ټیم دی د درا رسیدو نو بچی مړ شو او د شپې دی را رسیدو شپې ته ماشوم مړ شو نو کدا چا یو ماشوم بچی وی رکوټه وغه مړ شي الله دې د درد نه مسلمان ساتي دا ډېر سخت درد دی د بچو درد د مور او پلار د پاره دا ډېر سخت دی بچی خو پلار ته د انسان په نظر نه ګوري نن سبا خو بچی دا نه و چې دا مې پلار دی او دا مې مور خو چې ته خپله پلار شې او مور شې او بچی دې پیدا شي ته خپله پلار شې او مور ته دې ښځې ته دې مو ګوره او بچی دې پیدا شي نو په دې زړه بیا لاس ولګوه چې ستا دې بچو سره څونه لخولېږي دغه رنګه تم د چا بچی تا سره هم د چا لخولېږي بچی مړ شو ښځه صحابیه ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غالبا ام سلیم رضی الله تعالی عنها خو د پیغمبر په تعلیماتو باندې د پیغمبر تعلیمات صحابه سره خو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک تعلیمات صحابه خو صحابه دي خو چې د پیغمبر علیه السلام نه خبره اوري فورا عمل که د پیغمبر علیه السلام یو کار ویني فورا عمل هی که خو دویمه خبره نشته نو دا خو د نبی علیه السلام تعلیمات و د پیغمبر علیه السلام شاګردان و صحابه و هغې کې خو هغه شی موجود و چې صبر هم یو شی دی چې څنګه ماشوم په وفات شو په انا لله انا الیه راجعون موږ د خدای یو زه د خدای زما بچی د خدای موږ به ټول خدای ته زما دا بچی به هم خدای لازي زه به هم خدای لازم او دومره قابو یې ومونده حالانکه په ښځو کې دا جزع فزع دا شور او شغرق او چغې دا ډېرې زیاتې دي سړی صبر کولی شي ښځه نه شي کولی دومره صبر یې وکړ چې په ګاونډ کې هم څوک خبر نه کړ که یو چغې واله او ماشوم مې مړ شو نو که نور سنو ګاونډیان خامخا خبرېدل او بعضې وخت کې سړی پلار خبر کی مور خبر کی خور خبر کی رشتہ داران خبر کی اگی کی راشی لکو زلہ غم میرا سر لک سپک شو دمر دے پخپل نفس قابو اومن تا کہ دے پخپل رشتہ کم سو خبر نہ کرد چاہتے لو نہ ولے خاون بمی دا سپر نہ رازی گوروز خاون بمی دا سپر نہ رازی نو چے دا وز دل تجارم او چغی واما او خلق راشی او دا ماشوم اوی نی چه مرده نو پا خاون بمی دا سپر ستلی گڑه وڑ گڑه وڑه شی دیت ایمان صحاباو که چه کم ایمانو قسم دی صحاباو که چه کم ایمانو لکه خوال اللہ فرمایی قرآن شریف که یا که آمنو کما آمن الناس ای خلقا دا صحاباو پشان ایمان روی دا صحاباو ایمان دا زمان دا پارا معیار دا معیار که دې ایمان کلک نه وي او مضبوط نه وي نو بیا به زموږ د ایمان معیار نه ګرځېدلی موږ ته چې خدای وایي وی آمنو کما آمن الناس صحابه ته وګورئ چې د دوی کوم ایمان و دقس ایمان اختیار کړي ته یو نمونه ښودلې ده د سکول په دې کالج کې چې کله دا ساینس دا مضمون د خپلو سټوډنټانو ته دا پروفیسر ښیي که نه نو الاول و تا اغا چپتر اغا پیرگراف و تا اغا سبق و تا کتاب کیو سی نو بیا بوزی اغا چه کم دا سینس حال دا غیت بوزی نو چه اغا کم شی و تا پا کتاب کی خودلی او تا عملی و خی چه اکسیجن بسین جوڑی گی مثلا اے دا سی بجوڑی گی کاربن ڈای اکسائیڈ گیس تے دا بسین جوڑی گی تا دا سی جوڑی گی دا اکسیجن با پدے کاربن ڈای اکسائیڈ سنگ بدلی گی اغا ٹھوڑ طریقی اغا شی و تا تیوری اغا پریکٹیکل او تپاغا آلات و اسباب او خی دا غرنگی دینم دے قرآن زمون دا پاراغا مضمون دے اللہ منترا لے گلے دے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا صحابہ دا قرآن دا مضمون اغا نمونی دے او پریکٹیکل چیسا تبی لکھے گی سنگا بدا زان نیو عظیم مسلمان جوڑوں صحابی تا ہوگا خدب اوی زبر زان نیو سنگا یو عظیم مسلمان جوڑوں دا صحابہ بیانو تا ہوگا آمنو کما آمن الناس ته او مثال هغه خذا وا غالبا ام سلیم رضی الله تعالی عنها اچا ته غو نکو ولی د خاون قدر پکار دی د خاون احترام پکار دی خاون به مستل استومان راشي او چې دما چغي ووري ډوډۍ غړا وړه یی خبر چې بچي مړ دی نو ډوډۍ کم دی تیری کی بیا
او بکم زیتی ریگی او خوب بسنگ ورشی او سلستو مانا بی نا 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 دا خاون پا خضا دا حق دی چی خاون لتکلیف موارکاو نن سبا لک تکلیفی نو خاخد در خاون تاوی ویلمی دی سرمی وی غم لگ نیم شو غم مسپک شو غم دی طول زمان پڑ پروتی خوچی خاون تا صدمان نرسیگی او خاون ستلی نشی خاون پا اتمینان دوڑه اخری خاون پا اتمینان دمشی اگه نرستو بگورو بچی فاسم من دا او خیار آر چاکی نی دا سوچ پار چاکی نی او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی که دا خاون پا خذ حق دی بالکل باقی دا نن خذ دا خاون حق منی او نن دا خاون خذ حق منی دوال دا یو بل نلری بری او که دا خاون خذ تاجتی نسزان نینی نینی کی تاجتی ختم شقی سقلا سر که دا خذ خاون تاجتی نزان سا نینی نینی کی فریاد مریادو کی او سرگی بوسی را بوسی کی نو خاون پی رحم راشی نو خبر اومانی او چه آغی داغی اغا خپل آغا عجت پورشی بد بیا خیر اخلاص نا حق دا خاون پا خذ دی او دا خذ پا خاون دی که دا دوار دا خپل حقوق و خیال اوساتی نو جن ما مدیداری و خشتا بی بچی با مغزد چل بیاز دا کئی نو دیو می سلیم اغا چغی خسکی فریاد چسترگیم سرے نشوی بعضی وقتی بندل جلا راشی او سترگی خو اوچی کی سترگی مسری ندی دیکھے خاون رو رسے چه خاون نی سنگ رو رسے دی سفرنا نو خدر نو بیتا پوس گئی کیف السبیو ما شم سنگ دی اما شم سنگ دی نو خدر و تا سنگ وی اخو دروغم نوی کن صحابیات تی دا حضور پاک نخوی دا خبرو چلز دا کلی دی کنا اغور تا سوی وی یو پوٹی سای قلار شوی دا ها دا نفسو یا نفسه دوالا ویلشه ها دا نفسه سایه یو پوٹه لگا گونده قلارشه ویده هو اسکنو یو پوٹه دمه ده دمه ده اوس خاوند خوی دا خیالو که چی بیماری جوڑه شه ویده او سای قلار دا بیماری جوڑه شه ویده میانس که داغی سمطلبو چی سا قلار دا ملده داغی دیتا توریه وی داغی سمقصدو چی دا دنیا دا کلاون دمه ده خیرت تلیده و ظاهر که اگه یو مطلب واقع چه در اغجنم نشی او خاون بد مطلب واقع دا خاون مقصد دا چه بچه جوڑ شوید او دل ذریع و در روڑای که خود کس کده ده معمولیم جاله لیوی نو دستر گو دا اوخ کو نبا خاون تا پتا لگی دا و کم نلگی دا دا کتابونو ندیدی کلی جدر تبیم که چر دی دا دی لگم جاله لیوستر گی بسره وی نو خاون خام خاتا پوزی خدی ولی جاله سرگی دی ولی سری دی دا اوخ کبان سی چل شوی دی او دا مخنم پتا لگی چی بند غم جری ای تا مخ دی ولی بلبل شان تیری دا تندی دی ولی بلبل شان تیری یعنی پا دا سی انداز دا بی بی دا خپل خاون سر میلاو شوا چی خاون نرو محسوس نکل چی گنی دا خلا خپا دا یا جلری دی یا پریشان دیکھ دا خاون حق وی دی زمانه که خوچی خاون دا بار راشی پوٹی گوندی ماشوم تا پلار چا غصه کرد خیر دی پا گاون که خلا غصه نکیسه با دی غریب ستل استومان راغی گوڑی کلی ری او چاری راغ کلی دا ستل استومان خوالی تی بیگی او گرز بار پا ولو دل خلق لو بکی چا فلان کی گاوندی وقتی اون کنز سپیلی موستاو منگ تولو کنزلو بس دا غریب خو پا ستل استومان دی پا من دا توپک دا گوتی که ورغروی چی بیا پزان پیگی پیندش پگی غزولی رستو بیا سوچ کئی پختون کار مخ کی کئی سوچ رستو کئی او سوچ پا مخ کے کہ کار برستو کے ان کار مخ کیوں کو دا رسو سوچو نہ کو او دا میں سے غلطی اکلا او دا سد گناہ میں اکلا مولا دا وہ یدی گلا بس چل کو او دا جرگا با کہہ رہا لہو دے سر بس چل کو او وقت سرے سوچ نکو او وقت سرے فکر دینے کو شریعت بانے عمل دینے کو مسلمان نہیں صبر ہو کا صبر صبر نشتا نہ خدا کی صبر سے نہ پسولی کی صبر شتا سلی کیم دا صبر نشے چی بیخ دی وزا مرداری خوستل استومان رالم نو فوراً دلال پلد دل کو چی خم مضبوط اگر چاریو چتے کیو دیم لالے والا رو پرے سر لنا گوارے بیا بسے کہ دوے مخدم ہم سوک نظر کے دیم لالا رو برا والا چی بیخ دی وزا خوستل استومان رالم چی داتا تا بیا علوی سچلو شو دماغ گاورنی دی خیو قلل سبا دا آغا بچی دی زبو تا غصاو کن سبا دا آغا بچی زبو لسا پیغلا ورکم سچل کی گی اس پروانیش تی اقلی و توخو که دا یو زر یو سری خد توی بیا با خد جتا خاون تا شیطانی بنکی دا حقوق و خیال بلکل نشتا دا گوان خیال بلکل نشتا دا مشر خیال بلکل نشتا دا سپین گیر قدر بلکل نشتا دا پتی قدر بلکل نشتا دا ملا قدر بلکل نشتا دا جماعت قدر بلکل نشتا دا مسلمان و دا مسلمانه قدر هم دخل کو دا دلنه و دا
بس یو سیز زمون خلق و مد نظر دی چی پیسا پیدا کول دی بس پیسا کم دا و تنخواه کم دا طالبم کول لاس باندی با طور پتیم طلب او سر بم پا طور پتی طلب ولی طالب کول جی مظاهره بکول او روڈ بم بندم او چغی بم وام تنخواه کم دا حکومت تنخواه نرکی او سکیل کم دی حکومت سکیل نزیاد ٹک تاگا ساخ پل قانونی حق دی جسے کہ کوا خو دین دا پارا منچاتم گره طور پتی پا بٹونو طلب یو بچی یو زل دا پلار نافرمان دے یو پلار چرتا بچی سر دا اسلام مطابق خبری نکی من چرتا مظاہرہ نکل خپا منشو یو نن دوڑای نخورا ما یار دے بچو می من ندے کردے حالی که رشتہ ہوئے کلی بیدا سی چرتا سوال نپیدا کی نن نخورم ستادا لاش دوڑای خدی تاوی تا من ندے کردے خدا خاون تا چرتا مدو نوی چی بس من اوڑا نستا دوڑای نپخوم او دت پخب یکم تبی اخر خدا بی نخورم تا من ندے کردے نہ مظاہرہ شتا و نہ خفگان شتا ولی دین دویم نمبر کے دے دویم کے شو بیا بلاخی دریم و سرورم و پینزم نمبر کے دے بس پیسہ ہو گٹا ہوں پا ار طریقہ چھے میں ہو گٹا لا ہو چھے بس تا پردے جیبو ہم و خپل جیب ڈکم اوزان لکار خانہ جوڑا کم اوزان لجہداد واخلم اوزان لزمکی واخلم اوزان لموٹر والم دا سوچ نشتا چھے پلق بکے و دار سب دن پاتی گورے دا دان سر آخرت تا نشتا ولی قبر تا با پدق یو کفن کے دے دے مردان یو نوابو بابا جی زمون با خبر کولا پتہ نشتا خو آگا دخلی نمیوری دریو وی دا مشر نوابو چکل مل شو نوی اگا خپل و وارسان و نوکرانو تیوی چی تاسو بدا میرا بانی کوی چی ما با کٹ کے اچھوی او زما لاسو نبا دا کفن نبار کوی او زما چی سمر ما مقبری تولی نو چی سمر زما بازار دی پدی برا لچکر دا کوی او یو آواز دا تخیم دا برا پسی کوی دا ټول مردان دا بازار دا غی نوابو پاگا وقتی نوی چه سنگا ساتی و تا ویلم با کفن کی واچو نو دا غد وصیت مطابقی پکت کی واچو او بازار کی اوچت کولا سونی ولا بار کل دا کفن نا او چغا سوا وی دا چغا بواه یو سلی با آواز کو اے خدای مبخا دا دا مردان غلوی نواب چه دا سمر مردان دا دده وری لاسونو تیو گوری عرصت پاتیشو خالی لاسروان ده اسم یو نو دکان زن سر قبر تولیشه نو پیسه زن سر قبر تولیشه نہ کارخانہ قبر توڑے شے نہ پنجر روپے اوڑے شے پنجر روپے ستا ہوئے خالی لاس راغلے او خالی لاس پر دنیا نہ دے بس من نن دنیا تمٹا دا دنیا تمخ دے قسم دے قرآن او پیغمبر حدیث سو خبر نہ دے او کسو کم دتا دا قرآن او دا حضور پاک دا حدیث و بیان کئی حدی دشمن دے ما ولی دا گناہ نہ منے کئی ما تا ولی نیکی خی دوست دقا دے چلا دین دا تخی و نیکی دا توخی او توجہ دا شریعت تا برابر کی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک صحابہ تو صحابیات تا خود دے او دا تعلیمات صحابہ صلو او صحابیات دا دوار و جہان دا مبارک سردار حضور اقدس مبارک نوری دے او پاگے فورا نوال کرے پیراغ غریب بچے سنگا دے حلال خواہ دوڑے خورا سترگو کی نہ اوخ کشتا او نہ سترگو کی سرخشتا او نہ سپا مخ باندے غمشتا او نی پلار مور خبر کری دی که پلار او مور رشتہ دارانی خبر کری وی نو خاون تو پتا و جسر اے خزے دا خور دی سنگ را گلے دا دا خورایی دی سنگ را گلے دی دا ترور دی سنگ را گلے دی دا رشتہ دار دی سنگ را گلے دی دا گواندیان سنگ دلتا کدونو کی بار ناشتی نی دی خبر کری شو چه کلا دوڑے پیو خوالا خمزے دا او برابر شو او ٹک شو نو دا انسان کی دا سپر نراشی نو دا خد دا خاون چی خپل کم حاجات وی ضروریات وی اگا ضروریات ہم پورا شو بچے چی ملی دا چا خواہشات و تا طبیعت لگی نا او خاون پرے دا چی خاون خوش آلی شو اگا خپل تا قاضا و خواہشات پورا شو اگی نفس سے چل کئی اگی نفس سے و تا بستر و کٹ برابر کرد سل ازا او دشا خاون دو دشو خوبیم پیو کن کہ سنگ سار دا خوب نا را پاسے دا اللہ نو دا بی بی و تسوئی یہ سڑی او تا پوستا نا کوما وی دلتے او خدا دا چاولا مانت ور کلو نو چی بیتے غختو نو چغی جوڑے کلی او شورے جوڑ کلو چی دا مانت مانا ولی غوالی دا او خیار دا او که کمک لدا دی خجو کی دا مادا لگا زیادتی خاون ور تسوئی وی داری دا کمک لخدا دا ولی خاون دا ولی قمقل دا نو قمقل پا دیر چی چاوالا امانت ورکو دنی اغوالی نو ورکو کن پرده امانت دا چادر کو دنی اغوالی نو ولی ولی نو ورکے او چی غیو شور ورکسی ولی که
دا هډې رقم اخلا خزر جدا کار کوي امانت چا در کو غواړي نو په خوشاله ولا ورکا وی دا خیاله کی امانت څوک غواړي په خوشاله ورکی او کله دغه خزر خیاله دا وی خاغه کم بچی چې الله مونږ له امانت راکړي او الله نه خدای بیگانه شته په کومه طریقه دیمنو چې بچی مل شوی دی تا ته می غږ نه کو او سپیړی غرض او غرود او سینوال نه نه شریعت کې دا نشته لیس منا من شق الجیوب یسو گریوانو نشلی و ضرب الاخدود او مخون او سینه وی مخلص پیلا ورکی خد ننگیتا وی مخت وی ضرب الاخدود مخون وی و دعا بدعو الجاهلیه او دا جاهلی چغی وی لیس منا حضور پاک وی دا دما پا نقش قدم دی روان دا دما طریقی ولا نه دا دا جاهلیت پا رسوماتو باندی روان بعض سوی اغا امانت خدای غشتی دی اوهو یخد دا دی را سر سوکلل دا ما بچی مل پروتو پا کوتکی پا کتکی او ما خوبونه کولو مخبلی خوشاله کولی او ما دوڑه گانه خوالی وی بس نور خبر پرید خوارو از سبیا ورسلان سر مرگری راولی که دا ما شون پتکی لال نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم تا تولا قصه و تغلا اللہ حضور پاک سکی دعا و لکی اللہ دا خدا خاون چی بیگا یو بل سر یو زیشوی دی پا دغا صدمه که خدای طول دا سی بچی ورکی چی غدر مبارک بچی دی و مثال و نمونه و گرده مثال و نمونه و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالو انا لله و انا الیه راجعون بدا اصل قیده شوا انا لله من دا خدایو خودتا واپس کی خود دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لور دا حضرت زینب یو معشوم بچے وفات کی دا نو نبی علیہ السلام لے استاد رو لے کر پا پلار دا بندے و بڑے زر جوڑ شی کر پرچے بابا تا میں واس کر یہ دا ما بچے رے او اغا وفات کی گی زن کدن ہے استاد راغی حضور پاک تے علمی وی زینب استالور تا لے گلے مو یو معشوم بچے رے او اغا وفات کی گی زن کدن ہے دی تور تراشا نو حضور پاک خود دلو رنید نرم وی دا مالور تا ہوا چی صبر ہوتی دلتا دا صبر دا دری ممانا شو صبر ہوتی او احتساب ہوتی احتساب سو دا اللہ نا پدی لوی غم ثواب ہو گوانی اللہ لوی غم دی راکا او مالا پی اجر راکے حسبان ثواب پی مالا راکے او چی خدصد اللہ در کلی دی ام دا خدای دو چی واقش تل دام دا خدای دی استاز اللہ دا نبی علیہ السلام دون مبارک تے دا طول خبر اوکرالا آغا سو یا غفو درمن آوا وی بابا تمی ہوا چی استادی پا خدای قسمی کرا شو نبی علیہ السلام تا چی اطلاع رسید فوراً پاسے او صحابہ ورسر دی ما شمی و ترو چت کر او غیق کی اونی و نبی علیہ السلام او دا ما شم نسال آلا نو فوراً حضور پاک دسترگو مبارکو نا اوخ کی روانی شو دیلا نور تا دیلا که ما نبستر گو نا اوخ کی دی نو دا ما با پوٹی اوخ کلالا شی او بیا با صحابہ دی بزیاتی چگی با ہوئی سرگو نا اوخ کلالا نو حضرت سعد رضی اللہ عنہ ورطوئی انتا یا رسول تم جالی دا اللہ تا خود جلانا ملو پسی منا کلی دا نننن ویدہ دیستر گو دا جلانا میں منا ندکلی زلکی غم راشی نو پستر گو اوخ کی راشی ما چه منا کلی دا ما دا اغس لاسونو دا خلی دا جلانا منا کلی دا خود دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سلور بچی وفات شو جدا کم کشر بچی وفات کی دا ابراہیم علیہ السلام دا کشر بچی ابراہیم دے دا تقریبا شپارا سو میشتے لیکن اختلاف بعض علماء کی خوش پارا سو میشتے نو نبی علیہ السلام چی او دائی لور کرو پا خواب عربو کی دقا رواجو چی ما شمان بے بل لور کرو چی اگر پورا حفاظتو کی پیسے بے ورکو اطلاع رالا یو صحابی وی یو ذل نبی علیہ السلام یو دے چی زو او ابراہیم معلوماتو امم و سر لارو نو بچی خوڑیر خوبی کنن ویزان تیر اوچت کا او دے سپیمو تبے نیو بویاو بے او خکولاو بے بویاو بے او خکولاو بے ما شمان بچی بندخ کولاو لیشی یو صحابی دا ما شمان و بچو متعلق خبر کولی چی ما شم خکولاول ناغا صحابی وی خود باندیو اگیوی قسم دی لس بچی میلی که یومی مخکول کولی ما قبلت واحدا منهم
دی عاشق ملاس بچی می دی یوم نه خپل کړي حضور پاک سے فرمای وچ استاد اڑنا خدای رحم چت ک نزید ل پکی واپس چول شم څه مطلب دا رحم دا یو دی یو دغه غوند ورک ول زور نه ورکا چې دا ماشوم خپل ول خو ال کی چې لکه ماشوم سره مینه پیدا شي رحم راشی په ماشوم نو باندې خپل کی نو دا ماشومان خپل ول دا په شریعت کې جایز دی بو اول په شریعت کې جایز دی دې حدیث ته معلومه شو نو بو یو خپل او یو وخت کې تلو چې راشی هغه ماشوم بیمار دی الله یو حضور پاک ورغه د سلورم زوی دی څوک درې زامن یو څوک سلور زامن بهر کې د سلورم زوی دی او په ماشوم علی کې وفات کیږي اسانه خبره نه ده دا خدای راولي په صحابه باندې په پیغمبرانو چې امت ته پاره یو عبرت شي او تسلی شي هغه ماشوم نبی علیه السلام را اوچت کړ او سترګو نه یې بیا اوښکې وبهدل او څه د حضور پاک په مخ کې لاړه او څه وایي دومره پټې نه ټکې وایي و انا علی فراقک یا ابراهیم لمحزونون ابراهیم ستا په جداوالي خفه یو لا نقولو الا ما اغا بنور خبر نکو اغا کو يرضى ربنا چې خدای په خوشاله شي نور خبر نکو خدای نه خپه کو انا لله و انا الیه راجعون یو ښه دوا ایرو چې غم خدای را ولې رښتیا وایي د چا پلار یې لرکول شي لرکوونکي به څوک الله څوک به لرکوونکي را وستون کې الله لرکون کې الله قسم دې کې پاک ګولو په کلاشن کو غم لرکي قسم دې کې په بچو یې لرکي او قسم دې کې په مال او دولت او په پیسو یې لرکي را وستون کې خود الله دې لرکون کې خدای دې خدای ته بفریاد کې کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا حجبه امر فزع الى الصلاه چې نبی علیہ السلام ته بچته غم او تکلیف راغی خدای ته بوځري باندې ته بوځري بس موز تو دے گا موز بہترین شے دے موز سرا سلی غم ختمی گی موز سرا سلی فکر ختمی گی سوچ ختم شو ولی موز دا خدا سرا معراج دے معراج المؤمن موز دا خدا سرا مناجات رازداری دے پٹے پٹے خبری دی نو خدا سرا معراج شروع کا پٹے پٹے خبری شروع کا غم بخدا ختم دے یو سلی دے بیت اللہ تواف کو یو خضوا حقیب تواف کو نو دې زمانه کې خورش ډیر دی هغه زمانه کې خدوم را رشنو دې سړی ته دا ښځه ډیره زیاته مطمئنه ښکارېده چې دا خو ډیره عجیبه ښځه ده او بالکل په دې اړه څه غم او درد او تکلیف جوړ نه دی تیر شوی ځکه ډیره په اطمینان لګیا ده او طوافونه کوي نظر پرې ولګېد په دې ښځه دې سړی دې ښځې نه تپوس وکړه خورې خپه کېږم او تپوس ته نه کوم لکه چې په ژوند کې دې چاته غم نه لیدلې ډېر په اطمینان طواف کې ډېر د انداز نه معلومېږي لکه چې ډېره ښه مطمئنه ډېره پر سکون او خوشحاله ای سړی وایي که زما د غم نه خبر شو ژوند به تېر نه کړې ته خو ډېره مطمئن یې وایي هو کم څه په تا چې ته غم زما ذهن کې به نه تېر شوی وایي ښه زما د غم یو داستان و دا لوی اختر وځو او خاوند مې قرباني وکړه ګړې لال چې قرباني یې څنګه وکړه زما بچي والا ما شومان بچی اگر خاون می غوخه را وړه اگر ما پاکه کلو پکټوي کې مواچلو اور مې په سبل اگر دو بچی دي ما شومان یو بل ته وای راځه کنه چې پلار می سین قربانی وکړي چې مونږ هم داسې یو چاله را واغښتا یو دوی می خو نه پويږي ابل وته سم لاس اجي سین سم لاس ته چاله په مړه راخکلا چې کړې ورک مړه ولا پرې کړه هیڅ کې زما بل بچی دی غیک کې چې مې وکتل نو ماشوم مې په وینو کې تلقېږي مینې ته روانې دي بېږ اوهو دا څه وشو هغه بچی مې په ځک په ځمکه کېښودو هغه ماشوم نه خو سا لاړه مری مکمل پرې شوې ده تېره چاړه ده هغه بل چې کوم چاړه ورسره ده ویرېد منډه وایي هغه پسې مې منډه کړې چې بچی ودرېږه چې یو خو هسې مړ شو هسې نه درز وخوري چاړه دې کې لاړه نه شي خاوند مې دی او یو بل زوی مې دی دواړه ورپسې دي چې ای بچي ودرېږه څه درته نه وایو ودرېږه څه درته نه وایو ودرېږه څه درته نه وایو خو ماشوم خو د غلې دې علاقه ده غرته وختم او چاړه ورسره ده منډې وي منډې وي منډې وي چې اوس هغوی یارېږي چې دارو نه رغړېږي دا چاړه پکې لاړه نه شي دا یو دوی ماشوم بچي ورپسې بل هم روان دی او هغه هم روان دی تاسو مقصه وشوه چې د غر نه راورغړېږي
چاړه په خېټه کې دی او د غرن رارغلی رارغلی چې می خاون ولا ورغه غال ته مړ اچې هغه کې راواغ شمل دی شرم اخراغه غبل په خله کې ونی واغه یوړو دی خو لاړ رامن لم کې کور ته چرایو هغه ماشوم چې دغه کې نه می کوش کړو هغه اور لا ور روانو په کټوې را پرې وتا هغه غال ته ستی شو یا او ټیم سره سلور ټیکو شو را پرې وتا اداره سم شو غره سلور بچی په یو وخت باندې اس ختم کور لا ختم اوس وایه که نه ته ما ته وې نو ته خو ډېر پر سکونې وې را کړي چې الله واغېستل چا خیر او خلاص څوک هم بل علاج شته مال دې په خدای اجر او صبر واکړي زما ورونو خبره داسې ده چې تکلیف مصیبت په مال کې مرضی شي مال د چا نه لاړ یو بزرګ د مالک ابن دینار غالباً رحمه الله چا ورته وي یو نوکر ولا راغی وی غل راغی نیم مال یې دنه غونډ یو وی الحمدلله بیا وی الحمدلله بیا وی الحمدلله نو چا ورته وی وی ګوره دا خو د سنتو خلاف ورزي دی وکړه سنت خو دې ته وایي چې د چا نه غم راشي تکلیف راشي دی به انا لله وایي انا لله و انا الیه راجعون الحمدلله خو د خوشحالۍ په موقع ویلې کېږي یو نعمت خدای درکړي والحمدلله ویو دا خبره ټیک ده خو ما الحمدلله په دې ونه وي چې د ما نه مال لاړ ما دې ګوره بزرګان او نیکان خو داسې وي ما دې خپل ړه ته وکتل ړه ته مې وکتل چې زما زړه مطمئن دی که نه دی نو ړه مې دې وخت کې مطمئن و ړه مې راته وي چې مه خفه کېږه نیم مال تلی دي نیم شته که ټول تلی وي نو بیا به مې څه کول سوال به مې کوو که چا نه به مې غوښتنه کوله نو نیم تلی دي نیم شته په دې مې ګزاره کېږي نو ړه مې په مطمئن و نو د زړه په هغې اطمینان د زړه په خوشحالۍ مې وی الحمدلله وی بیا مې ړه ته وکتل نو ړه مې ما ته وی چې مه خفه کېږه مال تلی دي ایمان نه دی تلی ایمان شته مال لاړ مالونه خو بیا هم پیدا کېږي المال غاد ورای هدایه کې راځي دا خو سبا ځي او ماښام راځي او ماښام ځي او سبا راځي مال لاړ ایمان شته نو دوباره مې وی الحمدلله وګور درې مې خبرې ته وګوره وی چې بیا مې ړه ته وکتل نو ړه مې راته څه وی شکر وباسه چې تا د چا غلا نه ده کړې ستو شو که د دې غل په دې ته وي او پردې کنډر دې کو بیا به دې څه کول نو دا درې سیزونو باندې مې زړه مطمئن او خوشحاله نو ما ځکه وچې الحمدلله مال لاړ نو ته به چغې او فریاد به نه کې صبر به کې څپېړه چا درکړه چغې او فریاد به نه کې صبر به کې او تکلیف درته ورسېده نو صبر کوه ان الله مع الصابرین الله تعالی صبر والا سره مدد کوي مدد دا دی که نه لبه دې مطمئن کی مدد دا چې کوم شی درنه لاړ نو درله به یې درکړي صبر کوه نن خو چې بل مسلمان چا سره زیاتی وکړي دی وی یوازې راکړه زه به لس ورکړو هغه دوه څپېړې راکړي زه به لس څپېړې ورکړو نه نه دا خو صبر نه کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د مکې د مشرکانو نه مایوس شو نو طائف ته لاړ درې سرداران دي د طائف درې وګوره قصه ده ما بل ځای کړې ده یو سردار ته د دین دعوت ورکړه د ایمان تبلیغ دعوت الی الله دی یو لی ورکړ هغه څه ټوکې ټقالې وکړې په نبی علیه السلام پسې بل سردار لی دعوت ورکړ هغه هم ټوکې ټقالې وکړې دریم سردار و هغه لی دعوت ورکړ هغه هم ټوکې ټقالې وکړې ملنډې ورپسې وکړه ټوکې ورپورې وکړې او یوازې ټوکې ته قالې نه اعلان یې وکړه د طائف ماشومانو غلامانو ته وی ورپسې چې پکانو یولې او چې کم ځای نه راغلي چې هغه دې پورې وځغلوې دا استهزاء عیاذا بالله ظاهر کې خو لیکن د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شان اقدس او د حضور پاک له الله چې څه ورکړي دي ماشاءالله هغه سیبا هغوی لګیا دي او پکانو باندې ولي دے حتا د دوالو جهان مبارک سردار اور رسید چې د مخ وجود نه وین روانه وي
فيني روان دي. نبي كريم صلى الله عليه وسلم يوزل عائشة صديقة رضي الله تعالى عنها تفوس كي وإذا قوم ده طرفنا تاتا كم سخت تكليف رسيدي لدي وعائشة ده طائف ده سفر تكليف وقسم ده كما تدا فتا وچه روان ده كم زيني مزم كم خوا دمر التكليف تي أو دغ وقت ملك الجبال رازي ده غرون فرشتا داول فرشتة الله تدرخاص كي الله مدد نكي تلغم دمر تکلیف تیری گی او حضور پاک تو دا مخلوق پر رحمو دا مخلوق مینا دا وسرا دا فرشتو مینا دا وسرا اللہ مدد نکے نو ما تا دی اوے چھو کم مدد کنا اللہ مم لی جادت را کچھ مونگے مددو کو بلکل ورش ہے اوکے مدد خو تا پوستی لاولو کے کاغدنا مدد غوالی نو گورا دا اللہ عرش کی حکمتی کاغا مدد غوالی نو اوکے وسرا مدد نراغ نبی علیہ السلام لمالا جبریل علیہ السلام وصارا دے وی ملک الجبال راغ دے دے غرونو مقرر فرشتا او تان اجازت غواری دا اللہ پا حکم کتوت اجازت کے وی سغواری وی دی وی چی مال دی اجازت را کی دا طائف دا غرونو بوچت کمو دا طائف دا خلقو بدا سرونو بیکی دے رشتیا ہوا ہے کسو چالے یو سپیل امور کرنے خودے خبر او یارمان دے نو پا گوتو برا نشید فوراً خیرے شروع کی او خدای دا سے کدا سے کدا سے کا وہ لے لکی جوش راضی کا نا انتقام راضی پڑکے لیکن حضور پاک سوائی وی نانا نا دا وقت کی وی اللہم اہد قومی انہم لا یعلمون خدای زمان دے قوم تا ہدایتو کے دا نپوئی گی زخو پوئی گم کر او بیا سوائی وی اللہ بد دیدہ نسل نا اغا خلق پیدا کی چی اغیخو با خدای اومنی کر اللہ با یو اومنی ایمان برولی دا صبر او خیرم بولی چی دلتا خیرم نکر نبی علیہ السلام لیکن کسلی تنگ شی نو دا خیری جادتم پکشتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مکم مکرمہ کی چی منس قو ابو جہل دے عطبہ دے شیبہ دے ولید دے دا کافران ناس دی او یہ رسوک پلار شی کہ دا قصاب خانی نی اولری رو یا سلا پیروان رو او خان عقبہ ابن ابی معید سپیر بدبختا اپاسے او یو ڈک لرے او یا دا پیروان چیو تاوی دا اوخے دے راولا دا وینو ڈک پی سپی اوکم پی نبی علیہ السلام تے اشارہ کو جی پسجدہ پریو دی نو پا دے شیوہ لکے سمرا تکلیفات تیر کردی دی پا شیوہ تاگا کی خو عبداللہ ابن مسعود وی ارمان ارمان وی ارسا میں قتل خوصا میں کولی نشو ارمان کمی طاقت وینو بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چا خبر کلا ماشو میں تا خصوص گگ نکی فمن درالا اگر شیطی دملا مبارک نو گردو حضور پاک سر اچت کر اللہم علیکہ بی قریش خدا دا قریش تبا کی اللہم علیکہ بی ابی جہل اللہم علیکہ بی عطبتا علیکہ بی عطبتا بن ربیعتا و شیبتا بن ربیعتا خدا عطبہ رونی سے خدا شیبہ رونی سے خدا ولید رونی سے خیرے اکلا خیرے اکلا خیرے دیر مدپس تقریبا لس دو لس کا لپس اللہ قبول آگا وقشوا و میدان تا اثر دو لس لس کا لپس کارشو بدر کے خدا تول مردار کر تو صحابی ہوئی چھے میں ہوں قتل دا کم خلق دا گا وقی علیہ السلام پسے خنداغانے کڑے وے او ملن دے اٹھوکے تقالے کڑے وے یو یو میں اولید چھے بدر کی مردار پڑھاتی خیرم کولی چھے خو خدا ندہ چھے خیرہ ہوگی خندہ کولی چھے جواد شتا خدا دا چھے مکہ و خیرہ اللہ تپریدہ بدل خپل تماخلا اللہ تپریدہ چھے اللہ تے بدل والا شتا بس سپیڑی دا خدیر سپیڑی مضبوط سپیڑا بلا نشتا خو صبر کئی اللہ کنا مظلوم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا مظلوم دا خیرون او دا فریادنا دا خدے پا درباس کے تیز شیبل نشتا او اللہ سوئی وی لانصرنکا ولو بعد حین وی مدد بدکوم کہ لکسات پسی خیر دی پروانشتا خو مدد بدکوم نو صبر کوا خیرہ کولی سی جواز اشتا مکہ و خیرہ نو روایتو کدا دی خدی خدا دن چوکے مکہ و خیرہ نبی علیہ السلام یوم یاش بیری معونہ کے اویا کسان مسلمانان قاریان شیدان شیو یوم یاش تے خیری و تکردی دی
او بیا الله حکم رو دیگه مکوا او حد کې خیره وکړه الله حکم رو دیگه مکوا مکوا خیره صبر کوا زیاتې د سره سوکو کې او د لسوک مسلمان جوړه کوي دا مو زه بدل زم دا مونږ ډیر خلکو کې دا شی راشي جګړه جوړه شي کنزل جوړ شي څوک سپېړه جوړه شي خیر دی هیڅ خبره نشته اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دری سیزون دی زب قسم خورم قسم و ترمیزی شریف کی حدیث دی یو دا چی سوال سوک کئی نو پا سوال با مال نزیادی کی گی لگ قسم خورم حضور پاک فرمائی چی سوال سر مال با نزیادی کی گی خلق سوال دی لگی چی مال زیاد کم نو با زیادی گی او دریم سا شیر ہے پا صدقہ با مال نکمی گی وی زب قسم خورم حضور پاک فرمائی زما دې قسم چې په صدقه مال نه کمیږي یور به صدقات خدای زیاتی او دریم څه شی دی چې زه په قسم خورم چې یو مسلمان هغه خپل ځان عاجزه کې بل مسلمان له ورغې یا لکه غلطي شوې ده ما معاف کړه یاره غلطي ما نه شوې ده تا نه خو زه تاله رالم نو بعدې سړی وي خدله به ورځم زما به عزت کم شي نبی علیه السلام څه وویل وی زما دې د خدای په ذات قسم قسم خورم چې دې سړي له به خدای عزت زیاتی عزت خدا اللہ پر لسکتا دقا دے جگہ دی دینا جوڑا شی خدا بدل ورزم زبدتا ویب چی ماں ماں پر زبدتا ویب چی دا گناہ میں ندہ کرے اوہو مولی پر حدیث عمل ورے نکے مسلمان خودی پر حدیث عمل ہوکی ورشا والا خیر دے اللہ بیدا نخواہ پی کرے تا تستا متعلق باغت سشی رسیدی لی کنا نو پدی بخواہ پی کرنا نو ورشا والا سجل کی حضور پاک و عزت خدای لاس کې قسم خورم چې دلته به خدای عزت ورکړي نو زما ورور صبر دا بهترینه توخه ده خو کوم وخت کې چې مصیبت راشي یو صحابي د نبی علیه السلام په مخ کې سوال کوم وی الله مال صبر راکې وی مال صبر راکې حضور پاک وی داسې مه وایه مصیبت دې غوښته ځکه صبر خو الګ کېږي چې مصیبت راشي نو چې ته د اوس نه ورته سوال کوې له مصیبت نه دی راغلی او یې خدایه ما له صبر راکې صبر راکې دا مطلب چې مصیبت راولې چې زه پرې صبر وکړم نه نه داسې مه وایه چې مصیبت راشي بیا صبر کوه بیا سوال وکړه خدای په دې مصیبت صبر راکې او چې مصیبت نه راغلی نو د خدای نه څو غواړه العافیه صلوا الله العافیه خدایه ما د مصیبت نه وساته عافیت بهترین شی دی مصیبت نه مې وساتا ګناه نه مې وساتا عذاب نه مې وساتا داسې دعا کوه چې راشي بیا صبر کوه نو درې قسمه صبر کو یو په نیکو په عباداتو استقامت دویم د ګناه نه له ټینګول دام صبر دی او دریم قسم صبر دا د مصیبت او تکلیف په وخت کې یو مقام کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم له یو سړی راغی حضور پاک د غنیمت مال ویش د خپل حکمت مطابق سړی ورته څه وی وی ما عدلته انصاف دې ونه کوئ چې په پیغمبر علیه السلام څوک د بې انصافۍ الزام ولګی نو دا مسلمان نشي کېدی ځکه منافقین هم دغه زمانه کې ډېر زیات او څه بدې ردې ووی نو نبی علیه السلام یو صحابي راغی وی صاحب دې فلان کې خو ډېر بد رد ووی نو حضور پاک مخ مبارک سور شو بیا څه وی رحم الله موسى لقد اوذي من اكثر باكثر من هذا فصبر الله دې په موسی عليه السلام رحم وکي د دې زمانه زیات تکلیف هغه ته رسېدلې او صبر یې کړو زبم صبر وکړ او هغه څه صبر وکي موسی عليه السلام پې وکړ او څه تکلیف او هر قسمه خلق شته کنه بني اسرائیل مجيبه خلقو هغه په موسی عليه السلام الزام لګاو چې د اندام مخصوصه کې نقصان دی او څومره خطرناک اولی ده قدیب یو بل سر بربن لمبل او موسی علیه السلام خو حیادار و بخاری شریف کی رازی نو آقا با پت ده خلقو نلمبل بل ایسایی رو با یو ده لمبل یه روی دادی چه موسی علیه یو ده نلمبی و ده اخبل اورت را نپتی نو ده پا اورت که نقصان دی او درا ده تنشم بیلی لگا بده خبر ده اورت که ده اندامونو که بیماری ده نقصان دی او گوره چه پخپل پیغمبر الزام و دون خطرناک الزام سپک الزام الله دا غ براءت کو اوس په څه کې دی خلکو سره او دا زه طالبانو ته ویم دا په حقیقت کې بعضې منافقینو ظالمانو ځکه پیغمبر خدای د هر قسم عیب نه پاک پیدا کوي پیغمبر کې ظاهری عیب هم نه او باطنی عیب هم نه نو دا یو ګونه بل خبرې ته اشاره وه په ده کې ظاهری عیب دا څنګه پیغمبر کې دی
اندام کې فرق دی مونږ اندام زکه پټای یو ځای را سره بربند لامبي چې دا د کې عیب دی او پیغمبر ظاهری عیب ولا نشي کېدی ما یو بل اشاره وا الله سچلو کو یو ځای لمبل او ځان لدی او سوکنو نو جامع راواغې ته په وکانې کې خو دی او دی لامبي او چې څنګه اولمبل نو جامو ته ثانی ته منډه کړې کانې رغلی منډه وې او جامې په د پاسه پرتې دي او هو موسیٰ علیہ السلام غصہ نہ کمو زر زر و پسراغی چی خدای دا کارو چی تا کنی تا لارمی چی زبا بربن دلتا ناستے سو بی یا حجر سو بی یا حجر سو بی اے کانی جامعی میرا کا طالبانو دے میں کانی تے والی چگی والی نو کانی دا مند شوروک لکن کانی دا اقل من سلی کار شوروک مند وینو زکت جامعی والی سو بی یا حجر نو کانی لارو دا بنی اسرائیلو پا دا میانس کے ادرے دا اگی چوکت الموسیٰ علیہ السلام تا او واللہ ما بی موسیٰ من بأسن علاقہ دا خو ٹک ٹاک تیسے تکلیف ہوتا نیستا اسم ارزام لگو نو ذریت جامع واغستے او کانی باندے شورو پلا او پا غزارو نے پی شورو پلا ٹسا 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 نبی علیہ السلام فرمائی وی قسم دے پاگے کانی باندے دا موسیٰ علیہ السلام دا غزار نخے اسم پرتی دی دا موجوده ده یعنی په ټونټه باندې په کانی نه خنه راځي دا موسی علیه السلام موجوده ده نو ګوره څومره لوی تکلیف پیغمبر ته ورسېد صبر یې وکړ تاسو نور د دې مطابق بعضې علما څه نور واقعات هم ذکر کوي نو دا پیغمبرانو ته د امت د طرف نه تکلیفونه د منافقینو د طرف نه تکلیفونه د کافرو د طرف نه تکلیفونه هغې صبر کړی دی د مسلمان طریقه هم دا ده نو درې قسمه صبر شروع نو یو دا چې په نیکۍ صبر کوه استقامت کوه ګناه درته پېښه شوه ځان کلک کړه د ګناه نه دا هم صبر شو او درېیم تکلیف مصیبت ته ته ورسېد په هغې کې صبر کوه خو د مخکې د به صبر سوال نه کې مصیبت راغې د هغې نه پس به د صبر سوال کې رب العالمین دې مونږ د هر قسم مصیبتونو آفتونو او فتنو نه په امن و امان کې وساتي او چاته سے مصیبتونو مشکلات په مال کې په بدن کې په اولاد کې راغلی وي الله تعالی پاغي صبر ورکې او موږ هر قسم د دنیا او د آخرت د فتنو نه په امن او امان کې وساتو زموږ په دې محله کې دا دوه مړي شوي زموږ د حاجي حبیب احمد صاحب او والد صاحب وفات شوی دی حاجي صاحب دعا ورته وکړه چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي حاجي حبیب الله صاحب او ډېر نیک سړی یقینا او ډېر پاک سړی الله دې مغفرت نصیب کړي او دلته کې زموږ د دې نورعلي بچی وفات شوی دی په اکسیډنټ کې خدای ولې شهادت ورکړي دعا وکړي چې غلم خدای صبر ورکړي او دلته زموږ د پلې غبار بچا دی خور هم وفات شوی و سورت مخکې الله تعالی یې د هغې مغفرت نصیب کړي نو چې څومره مردگان وفات دي زموږ په دې کلي کې وي کبار دي اما یو دوست مردان کې حاجی محمد حسین صاحب دا غا والد صاحب وفات شوی دی چې څومره مردگان وفات الله ټول مغفرت نصیب کې او که څوک په قبر کې په تیاره کې پراتی خدای ته په رڼا کې ته په ګل گلزار کې او که څوک په گناهونو کې مبتلی الله گناهونه په نیکو باندې بدل کې گناه ورته معاف کې ته موږ دې محله کې د شریف خان دی والده صاحب بیمار ده دعا وته کې شریف خان دی زموږ ډیر خدمت کوي په جمعه کې موږ د پاره ډیر خدمت کړی دی او زموږ د جمعه د مقتدیانو د دیو جره کې ډیر خدمت کوي ټول اجره خالي کړی دی ګارو والا ته د موټر سایکل والا ته زموږ ډیر خدمت کوي والده صاحب ډیر ښه بنی آدم دی دعا وته کوي چې الله ولې روغ صحت ورکړي الله ولې شفا ورکړي او چې څومره بیماران دي په کورونو په هسپتالونو کې الله ټولو مریضانو ته شفا ورکړي خدایا موږ د دواړو جهانو د فتنو ساتي الله که د چا په زړه کې څه ټینشنونه پریشانې دي او له په خوشحالو بدل کړي خدای موږ د بغضیانو حاسدینو د بغضونو حسد نه وساتي د مسلمانانو د اتفاق زندګي نصیبه کړي او د اختلافاتو نه په امن کې وساتي آخر وخت کې په خدای دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.